ولی تاسو په احادیثو کې وګورئ دا تاویلی ماویلی خبرې پلانکې فرمای او ډینګې فرمای دا پرې دی. کرامت څه ته ویل کېږي؟ د ولی عزت، د اولیاء عزت د کرامت په شکل کې الله ورکړي. اوس کرامت په دې مسله باندې په حکومه نن سبا خلق دغه اولیاء نه نعوذ بالله متنفر دي، خلقو غلط گایډ کړی دي، الته خدا سي کیږي، الته خدا سي کیږي، او بیا درته وایي چې دا خبر استا ذهن مني، نعوذ بالله دا هغوی دلیل وي. زور توایما چې قرآن او حدیث د اولیاء د کرامت تعریف څه کړی دی؟ د ولی کرامت ویل کیږي ستا د ولی کرامت مفهوم او معنا دا ده چې کرامت هغه وی چې هغه به د ذهن خلاف وي. ځکه چې کوم یو شی د ذهن مطابقي هغه زمانم کیږي، خو زم کومه هغه ختم کوي. ډیر داسې کارونه چې تاسو هم کوئ او زم کوم او هغه د ذهن مطابق هم دی، هغه ته کرامت نشي ویلی، هغه خو بالکل ایکسپټیبل دی، انسان ته قبول دی. هغه کې څه خبره؟ کرامت تعریف داري او د معجزې چې معجزات د نبی په لاس باندې ښکارا کیږي او کرامت د اولیاء په لاس باندې. کرامت او معجزې تعریف داري خارق العادت چې دا به د عام طور د عادت په خلافي. نو کېدای شي دا کوم شی ستا ذهن نه تسلیموي او ستا ذهن په هغې باندې نه کلیر کوي، دا هغه شخصیت لپاره کرامتي، او ته وایې چې ما ذهن یې نه مني او تا هغه ته نعوذ بالله د غلطۍ نسبت وکړې. داسې مه کوئ صاحبانو. اولیاء سره صحبت، اولیاء سره تعلق په دې کې قرب خدا دی، دا یاد لرئ. مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ سے فرمائی ہر کے خواہے ہم نشین با خدا، ہر کے خواہے ہم نشین با خدا او نشیند صحبت با اولیاء. مولانا روم سے فرمائی څوک چې دا غواړي چې زما قربت رب لا یزال سره پیدا شي را شي د اولیاء په صحبت کې دکینی. او بیا فرمائی یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر اد 100 سالہ طاعت بیریا. یو زمانہ و لحظہ پا ادب احترام باندے اولیاء پا صحبت کی تیرول بہتر اد 100 سالہ طاعت بیریا. د سلو کالو د اطاعت چې په اخلاص باندې وشي، په اخلاص دغه یو ناسته او لحظه ولی په خوا کې دا ناسته ترې نه بهتر ده. نو که څوک هم غواړي چې زما ته قرب خدا حاصل شي، قرب خدا په صحبت د اولیاء کې د هغوی سره کېنئ، ځکه چې هغوی ته د الله پته د زما او ستا نه ښه معلوموي. د رسول الله مبارک دا پته نه د زما او تا نه ورته ښه معلوموي. صاحبانو ډیره خوندوره موضوع ده، په دې باندې باسي په بل انداز باندې ما ډېر زیاتې خبرې په دې کړي، نن په یو بل انداز باندې کوم نوې خبرې چې دغه خلکو طرف ته تاسو مایل شئ. ګوره خلکو تاسو په غلطه باندې روان کړي.